نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين صدق الله العظيم. سورة الأعراف اتم پارا سلور سلوی اختم نمبر آیت فمخی اتنکی دا مومنان و جنت تداخلی دل او داغی انعامات بیان شو اس پدی آیتنکی پا جنت کی دا مومنان دا جہنمیان سرا مکالمہ او خبر ذکر کی کلچ دا مومنان جنت تداخل شی دا مومنان بعدی جہنمیان نے تپوسو کی چہ اللہ رب العالمین زمان سرا کمد سوابنو دا جنت دا نعمتنو وعدہ کڑوا من خبیا من دا رشتنی نعمتنشتا سوابن ملوشو آیتاز سرا چہ اللہ پاک کم وعدہ دا عذابن کڑوا تاسو تاغ ملوشو دا کافران جہنمیان بوئی چھ بالکل منتم عذاب ملاویگی دا اللہ وعدہ رشتنی مومنان سرا اللہ وعدہ دا جنت دا ثوابن کڑی او کافران سرا اللہ وعدہ دا جہنم او دا عذابن کڑی نو مومنان دا چکلا جنت او نعمتن ملوش لیخ وفیش اللہ وعدہ بالکل حق و سچ زمون پی ایمان دی کافران و مجرمان نبت تپوسو کی چھ اللہ تاس رقم وعدہ کھڑی وا دا عذابون و دا سزاگان تاس تاغا ملوش وا دی بیچے بالکل ملوش وا دی وقتی بدا اللہ رب العالمین دا طرف یو فرشتہ دا دی پا درمیان اعلان چہ دا اللہ پاک لعنت دی پا ظالمان وارد او ظالمان کم قلتی دا غی وضاحت اللہ پاک پل فرمائی ظالمان حقا خلق دی چہ خلق دا اللہ پاک دا دن نہ منکل او پا دن کی شکوک او شبہات او کوگوالی او نقصانات او عیبون لٹی دا خلق ظالمان خلق نندا سے خلق شتا دین اسلام کی شکوک او شبہات پیدا کی او خلق دن اڑی اللہ پاک مبارک وسوسے پیغمبر علیہ السلام مبارک وسوسے آخرت مبارک وسوسے دا خلق اچھے نن سبا خلق دا دن دا بنیادی عقائد منکرین شو او فتنہ دا الحاد دیر پتے سے دا دی وجر والا چھ دا خلق پذیرون کی شکوک و شبہات پیدا شو دا اللہ پاک مبارکی اور دا دن مبارکی مختلف قسم شکوک و شبہات پیدا کون کے خلق دا ظالمان بیا بدی چرتی دا و پاکرت کے دا کافران پٹول کی کیوں دا و جہنم تزید بیا دا جنت او دا جہنم ترمنز یو زید چا آغید اعراف ویلی شی اعراف یو دیوال دا جنت سر دی او بل دا جہنم سر پا منس کے سے اعراف تے اعراف تبسوب دی نو پدے کے اقوال تفسیر جلالین مختلف نقل کری
یو قول دا نقل کړی دی هغه خلک په اعراف تزي چې هغه په داسې وخت کې تیر شوي دي چې کوم وخت کې پیغمبران نو زمانہ د فترة الرسل دغه خلق په اعراف تزي دیم قول ذکر کړی دی چې د مؤمنانو نابالغ ماشومان بچي په اعراف تزي دریم قول ذکر کړی دی چې د کافرانو نابالغ ماشومان بچي په اعراف تزي سلورم قول ذکر کړی دی چې اعراف تب هغه څوک دي چې د چا نیکي او بده برابر شو د حذیفه رضی الله عنه ری هم دادا اعراف تب هغه څوک دي چې هغه دی مسلمان دي کې نیکي او ګناهونه برابر شو نو دی اعراف تلاش اعراف والا د دیوال نګوري ندیب مومنان او کافران پیجنی چې دا کسان مومنان دي جنتیان دي او دا جهنميان دي کافران علامو سر به پیجنی علامه دا چې مسلمانانو مخونه بس پین دي ندیب پیجنی چې دا مسلمانان دي او دا کافرانو مخونه بدتور ندیب پیجنی چې دا کافران دي دی پیجنی الله دې موږ او تاسو د جهنم نه او د کافرانو صفاتونو وساتي چې کله مؤمنان وګوري نو مسلمانان خو به چې دا مسلمانان سلام وکړي چې سلام وکړي الله جل شانه بدی اعراف فال خلق ته هم د جنت د داخله دوه حکم وکړي چې تاسو جنت ته راشئ کدی ایمان والدی او صرف دومره د چې د دې نه کېو بده برابر حکم کوشي چې تاسو یقین په الله باندې او ایمان مو او تاسو ته د جنت ته ورځي جنت ته راشي د جنت د داخله دوه حکم بدوي توشي چې کله دې بل جانب ته مخرا وړي دا کافران مجرمان دوی دي خودو به دې چې دا تور مخي کافران دی بد الله نه سوال کوي چې یا الله جهنم ته مداخله او دې ظالمانو ورګتیانو اوسه کافران د اعراف علی خلق بجنت تلشي کافرانو د مرګتیانو په پناه وړي نو الله جل شانه فرمایي ونادى اصحاب الجنة اصحاب النار او آواز کو کی خاوندان جنت جہنم یانتا ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا چی یقینا منکم دل حقا چواد کڑوا زمون سازمون رب د ثوابنا مرشتلی اللہ وعد کڑوا جنت کی د ثوابنا د نعمتنا خو بالکل ٹھیک نعمتنا ملوش فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا پس آیت تاسو هم دلا وعده چې تاسو سره تاسو رب کړي وعده عذاب نورشتري الله تاسو سره وعده کړو څنګه ملو شو کنه قالوا نعم بي بيت او ملو شو نو ته عذابونه ملاويږي موږ سره دنیا کې وعده کړو زموږ په یقین مو دا ملاويږي فاذن مؤذن بينهم پس आवाज کو کیا आवाज کو ان کے مابین دوی आवाज کو ان کے بیا جبريل علیہ السلام او یا اسرافیل علیہ السلام اللعنت الله على الظالمين داجلانت الله دی ظالمان وبان الذين يصدون عن سبيل الله ظالمان کسان چې خلق بندي د الله د دین ويبغون عوج ودي د الله په دین کې کوګوال او عيبونه وهم بالاخره کافرون دي او اخرت کې کافرانو نوي وبينهما حجاب او پما بین جنتیانو جہنمیان کی او دیوال دی پردہ چغ دیوال دا اعراف وعلى الاعراف رجال او پارا باندې بداسي سړي يعرفون كل بسيماهم چې دی په پیژن هر واحد دی جماعتونو د مؤمنانو د جهنميانو کافرانو فعلى موسى
ونادوا اصحاب الجنة او دی باواز کی جنتیانو تا ان سلام علیکم چه سلامت یادی پتا سبان اللہ وہ فرمائی لم يدخلوها وهم يطمعون دی بنی داخل شوی تر دی وقت پوری دی جنت تا او حال در چی دی بتمکی دا جنت لا بجنت تا داخل شوی دی خود جنت تا ودی لری وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ أَوَرْكَلَ چِوَالُوا لِشِسْتَرْگِ دَدِي تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ فَتَرَدَّ جَهَنَّمْ يَانُ قَالُوا نُؤْوِدْ أَعْرَافَ لَخَلَقْ رَبَّنَا اے رب زمانك لا تجعلنا مع القوم الظالمين تمن مگرزا فجهنم کی ددی ظالمان خلق سرا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على